د ریاست پاکستان یو فرض چې زو سره کینم اغه خلکو سره زما یو د مازی یو خپل طالبانو خبره نه کوم د افغانستان د جهاد تناظر کې خبره کوم او زه بالکل تاسو نه سره پټوم کلو کلو در سره خبرې کوم د افغانستان په جهاد کې زما یو رول پاتې شوی دی ما په افغانستان کې چې کله روسیان په افغانستان کو شوروي طاقت په افغانستان کې ما هغه کې جهاد کې حساب استل زما هغه زاړه تعلقات او هغه تعلقات په نتیجه کې زما په دې موجوده چې کم قیادت د افغانستان او د دې کې کې زما خپل ذاتی تعلقات دي دوستانی دي یو ځای پاتې شي په یو مورچو کې په خپل هم ډزې کړي دي او ډزې را باندې شي ويم دي لکه زه به صفا خبره ته کوم نو خبره دادا چې هغه تناظر کې زما د یو ریاست یو ډیوټي لګولو چې یار ټیک دا ته ور سره بلدې تم سره خبر وکړه ما و سره خبرې کړې دي خو ما چې څنګه بیا بیا زده خبره ویم او کومه او بالکل ایمانن او حلفن کوم چې هیڅ قسم معاهده نه ده شوی او که معاهده شوی نو طالبان هم ویلو کنه د دې طرف نه کوم پرېس ریلیزونه راځي هم ویلو چې او دا معاهده شوی ده معاهده نه ده شوی د معاهدې د پاره خبرې روانې وکي بیا دا ما تاسو دا واقعیت را لته تعلق راغی.